چرته غول دي نو هغه دی د طریق کار وغړی ګران تاسو خول ژړګن نه الک دن رالو نو الک نه خو نو تلی نو ما ولا دغه خو وکړو ته څه خبرو ما زه خو ځان نه پتا دی کې ما ارسل لري کړم چې وسلک بار کم مخ کته ته نو ورزيږي تاسو چې یې کنه خاوري ویډیو غانې وکړو